لکه سپیر کې دا بس پکاله را زیار مړه پته نه لګي زما هم ګنټه وښونه مړه خوسل هغه چنچې نه مې ته پوسو کې 200 روپې ور سٹاپ کوله او بس ټوټل 100 روپې او مړه خو یې لکه سم لیونه شو نه یار لا په نوم باندې سراکا ها بسو یا الله یا بلی را غریب نه پیدا کو یا بلی را خان نه پیدا کو خان سنڈا خو پسا پر خیجی در کومه سر سو روپے پکار دی سو روپے پکار دی یو سر روپے را کا خیرے ہونے کی خواہ نا کومه خیرے ہونے کی دم سل آئے پاک خیرے ہونے کی گوارے تیر جذباتی خیر مارنو یا بیل او دغا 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 منگا پتک تاکی سنو مخستا طول پا پاکستان کی منم بلدے منگا پتک تاکی تجربہ وی چنچے تا بلے کا منگا اڑے تا بسو روپے دیں دو سوا دو آجا یا زمون په پیسو ځان له چینچو کړم به ته خواري کو بس په دې نو چینچې دې نو خبا وا دا چې موږ واړو سلا کړې موږ په تیریو دا یې پګه دې تر کیو کړ دا سي دماغ وال تر کیو کړ کنه سپیر کې هالو یعنی یاره دونی می ګنټې مو شو ده ته په روډ باندې ولاړې ما او کنه سپری غبین په خولو بین کې بدل شته را نه راغلي مړه جانه راځه کنه یار مړه راځه کنه مړه او کنه شکل تو گورا لگ خپل وجود تو گورا مزدوری جان لگا انیس را 10 روپے I love you too. Hello, sir. Please, please, please. That's it. Yar, I'm sir. Unori ni shayar khapan shi. Bila kar unori khapan shi. Bila kar khabar awar. Jaga ante ne mat aasi na siya toko. Taasar da 10 rupo da rakne lagi. Bale khair mar taspa ke khabar yona ke sahi da kana. Khore do kar shi taspan re. Hello. Hello. کاروباری چپګور وځي ته نارته را کستا به سالي دارا ته وایا ته بس کې او شي کار مار کول شي سوستې نو ته بس کې ما شره خو سبا کوم په دا خیر به غواړم کوم دا غواړم را کې او پڅاوې دا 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 السلام علیکم جان نہ نہیں بزنس ڈیر زیادہ کامیاب بزنس ہو جی ڈیر زیادہ مضبوط ہے بس جس عمر محنت سے ہوا ہے کہ دونوں بس ہوا پیسے ہی گھٹے اور تا تک زمانہ محنت پتہ نہ پڑا کیپ سی کی ملاوی کو جان کیپ سی کی ملاوی کو انشاء اللہ جان نو اوکے اوکے اللہ حافظ در دے خیر تک زخبل جان کہنا ولم کنا کنی خل نامے جامے سڑے ہو ماں خل کو بمی عزت کرو بس مزے مزے دی الحمدللہ یار ہمارا تنگ رہا ہم ولا رہا استاد عزیز سار زما خام راجا ولا وڑو غد شور میں پدی ما وکلا تروسن سخو پزم کے غستو بان استلو شنو رو دا شوی او کنا
تا تا خما خپل کاروبار ویل غټ کاروبار کوم او تن نه نه د حل بخپل باندې ویل دو پاپولیشن سی واشه وی دی واړه سی واشه وی دی بدر باندې په کوسو کې لګي مزدا سی کارو کما چې غیزل د کرا ولا مدل د کوم ماشومان زولې سما نو کرا چې تاسو مګ لنګ کما هغه ته ور سوما او دا غین لاس خپل کار کمل ته بخیر غواړم او ال ته چې کومې سما نو بغي باندې د خیر غواړم دا سما کاروبار دی افسوس دغه دواړه ما د کراچۍ نه راوستې دي او یو لاس نه کټ کړی دی دي ته پته نه دي زموږ لاسونه کټ دي او کټ نه دي ځکه چې په یو میاشت کې د زخم برابر شي هلته کې دي 15-15 روپۍ میاشت مور پلار نه خوري او دلته 15-15 روپۍ وز ما لګېږي افسوس په ما لعنت چې زما ستا په شان دې مرګره دی تا له زه آفر درکوم کنه د مرګرتیا فایده تا له زه درکوم کنه ته ولې غم کوې بوله که روپۍ میاشت درکوم دې کاروبار کې ما سره ته شریک شه په تا هم لعنت چې ستا پرې مرګرتیا مو ستا پرې 2 لک روپۍ هم لعنت شوه دې ته زه اوس بوزم او ان شاء الله چې دغه دوه بدن زره حاکم هغه خو پرې دا وا دې عمران نشي بوتلې دې ولې به نشم بوتلې دې مې درناره بوزم دې زما ته نشي بوتلې ودرې کې ځا ودرې کا کني لاړې سوال نه پیدا کیږي افسوس چې ما دا سینې شو کوي زاله کته ځه ته ځه اسے کار دے کنا دیو کندہ کے سٹ تو کوزا وا او ماشو مٹی کمنڈ سبا یس بوس